لوط علیہ السلام چې خپل قوم ته وې انکم لتاتون الفاحشه، تاسو داسې ګناه شروع کړی دا، تاسو داسې بدعملی شروع کړی دا چې ما سبقکم بها من احد من العالمین، په مختص وکا د آدم علیہ السلام نه وره ترنن تاریخ پورې ترنن سبا پورې دا بدعملی چا نه دکړي زنانو ظالمه. زبا یو اخیره جمله ویم، دا داسې بد عمل دی لواتت د الک سره الک بدعملی، داسې بد عمل دی قسم دی چې دا کار زناورم نه کوي انسانانه نه کوي. دما محترم تاسو به یو زناور نه لیدلی چې نارینه زناور په بل زناور باندې ورخیږي. دما محترم الکان په الکانو باندې سوریږي د ممبر نه ډیر خلمه بد اختیار کی چې زمونږ استادو په معاشره کې یو بیماری ده چې هغه ډیره په کثرت سره شروع شوې ده، او ماته په ډیر کالونه کېږي ډیر میسیجونه کېږي چې قاری صاحب په دا موضوع باندې خامخا بحث و بیان وکا. هغه موضوع زه به ویم یو ګندګي او یو بیماری ده په معاشره کې چې نوم یې د لواتت دی. لواتت به تاسو پیژنې د قوم لوط عملو من لواتت دې ته ویل کېږي چې د الک سره بد عملی کوي او جینې د جینې نه شهوت پوره کوي. دا یو بد عمل او بیماری ده په معاشره کې. د دې پس منظرم درته ویم چې دا کار کوم قوم شروع کړی دی، د څنګه شروع کړی دی، او دا د دې وبال او بیماری او د دې دغه عذاب په امت باندې بیا څه دی. زما محترم او ان شاء الله الرحمن په اخره کې بعضی خلک هغه بد عملی کوي داسې هر چاته د خپل خلوت ځان لوالي پته لګیږي چې زما خلوت ځان لوالې څنګه دی. ځکه په ظاهر خو زه مولوی صاحب یم، ډېر تقوادار ښکاره کېږم، تسبیح مې لاس کې نیولې دي، په ممبر ناست یم، په مصلی ولاړ یم، تاسو به یم مولوی صاحب دی، لیکن زما د یوازیوالي تاسو ته پته نه لګیږي. او د تقوا بنا په یوازیوالي باندې ده چې ستا خلوت د الله سره برابر شي بیا پته لګیږي چې ته الله والی که نه، ته اسې ریاکار یې. بیا د دې بد عملې نه قطع کېدو دپاره ان شاء الله تاسو ته یو عمل او وظیفه مخیم. بعض مسلمانان داسې دي چې هغه خپل شهوت پوره کوي په لاسو سره، عربي زبان کې وته استمنا بلید وي، د هغې د قطع کېدو دپاره هم ان شاء الله یو وظیفه خیم. بیا الله به د دې مرض و بیمارۍ نه خلاص کړي. خبره مې دې پورې کوله زما محترمو، دا ګندګي او بیماری په مخته ځمکه یو قوم شروع کړه چې قوم لوط ورته وي. اوس دا بیماری څنګه شروع کړه؟ تاسو به اوریدلی چې لوط علیہ السلام یو پیغمبرو، دا لوط علیہ السلام پیغمبرو او په ابراهیم علیہ السلام باندې ډومبی ایمان رړون کې دا لوط علیہ السلام. او بل خبره دا لوط علیہ السلام د ابراهیم خلیل الله په غیګه کې ملی شو. کله چې ابراهیم علیہ السلام د نمرود د عذاب او د نمرود د سختونه هجرت وکړ بل خار ته، عراق یې پرېښود، یو ورسره خپله بیبي وه، یو ورسره دا لوط علیہ السلام چې کله دی د مصر نه راوړی ده، دی لوط علیہ السلام ته یو علاقه ملو شو، ګویا پیغمبري ملو ده. اوږده ډیره اوږده مسله ده، هغه په څلورو پنځو جمعو کې نه ده کی، لیکن مختصر کوم تاسو ته د هغې دغه ویم خلاصه وی. لوط علیہ السلام ته پیغمبري ملو شو، مقابله کې څلور پنځه کلي ملو شو، د ارد نهر اردن ورته وی یو نهرو، او د بیت المقدس په مابین کې یو پنځه علاقې وی چې لوط علیہ السلام الله هغه ته رولېږو پیغمبري ول ورکړه. اوس دا عمل څنګه شروع شو؟ قوم لوط چې دی به پسلونه کرل، لیکن شیطان وی چې دا قوم په څه باندې اورغلو. قوم لوط عمل څنګه پیدا شو؟ په مخ تزمکه د دین ما سی وا دا عمل چانو کړي، او دا اغه نواله تر اوسه پورې په امت محمدیه کې دا عمل چلیږي. تاسو ته بیا وایم، و شیطان یو فصل ته ورغه، فصل خراب کړ د قوم لوط، دا عمل لا شروع نو. چې فصل خراب مالک راغه، شیطان خکولی الک په شکل کې راغلو، بس روینی وو وته دار سه چل کړي دي، وسه چل مې کړي، بس یوس مې ماپ کا بیا بنو کوم. خبره ته توجه کړئ، ډېر لوی عربي دی دا شیطان کړه، بس پرې خوده. په بل رس بیا راغه فصل کې منډې والی وي، شیطان و الله ولا طاقت ور ټول فصل ول اړې ګړې کړو، دغه مالک په بیا راغه د خکولې الک بیا ګیر کړ، وای دی وته د خکولې الک په شکل کې راغلی وي، بیا یې ګیر کړ، بس یو سو ته تونی و پرې خوده. په درېمه پیره بیا شیطان ګیر کړ،
او د خولي ادک په شکل کې راغلی او فصل یې برباد کړ. د هغه ورته ظالمه تا سره زه څوک هم په وانوم نه. هغه ورته ما سره یو عمل وکه قسم دې پسند ته درسه نه یم. وایي څه عمل؟ وایي ما سره بدعملي وکه بس پسند دې په امن شي صد ته نه یم. اوس خبرې ته دغه کوي دا یو ابتدا شروع شو. تاسو به بیانات اوریدلی د قوم لوط خو دته پته نه لګیږي چې دا عمل څنګه شروع شو. په قوم لوط کې دا عمل څنګه شروع شو دا بیا څنګه چلېده د ما محترم؟ وایي هغه مالک رو لگے دا دخپل پسل دا بچو دا پارا پا مخت از مکا پا ابتدا کی دغ بد عملی پا خپل پسل کی دغ کس سر ہوگا چی شیطانو. بس زما محترمو گناہ اول کتاسو امونگو تاسو اگرو دا شرابو نڈیر بدبوئیزی کتاو تا پوزن از دیکی اولٹے بدر شی خو لیکن چی پدا گندگے با نسو کراوڑی کنا دا شرابو پا گندگے سو کراوڑی بیا پی بوئی نلگی گی ما اوی ددی دغه نه واقف نو. لیکن کله دا عمل وک د شیطان سره دا عمل وک اغه ته پکې وته مزه ملو شو ام اغه فصلونو ور سره دی بیا په پکې کې په الکانو په سر ګرځید د ما محترم. اوس هم داسې خلک شته چې الکانو په سر ګرځي. الله دې معفي وکړي. شته ډیر څه تاسو پته لګیږي په معاشره کې هر سړی ته په پته لګیږي چې دا مونږ ته په عرف کې الکان مار وایو. مونږ یې چې دا الکان مار دی په ظاهر باندې بډیر ښه سړی ښکاره کیږي لیکن دا بد بیماری به ورته لګېدلی. الله دې مونږ ټول مونږ تاسو ټول د دې بیمارۍ نه اوساتي وای آمین. د دې وبال هم درته وایم چې وبال یې څومره دی. د ما محترم دغه شی شروع شو په کلي کې. خو دا شی شروع شو شیطان وی بھئی په کلي کې خو مې دا لوبه شروع کړه. لواتت عام شو په کلي کې. په کلی کې به بیا لوتیان ګرځېدل په الکانو پسې. خو دا شی بازار ته څنګه ورسوم؟ شیطان راغې په بازار کې جی د ډول د باجې انتظام وکړه. ګویا پروګرام یې جوړ کړ. اوس چې پروګرامونه کیږي تاسو ته به پته لګیږي د دا ځایونو نه ډک ډک سوزکي د اجراګانو د ښځو په شکل کیږي او ټوله ټوله شپه ګډیږي. تاسو ته پته ده او چې ګډا ختم شي کم سړی په ماتر دې باندې اورېدلې دي چې پیسې په کم سړی ډیر اونولي وایي هغه سړی سره بیا هغه اجلاس په کوي. الله دې معافي وکړي د ما محترم. تاسو به اورې دا خبرې یا په کابل مې یو انټرویو کتا هغه یو اجرا نه انټرویو اخیستوي. تاسو پکې دا بد عملې ولې کوې؟ وایي داسې پکې څوک شته؟ وایي داسې خسرا خواجه سره په تاسو کې شته چې هغه بد عملې نه کوي. هغه ورته وایي داسې څوک نشته چې دې فیلډ ته راوتي او بد عملې نه کړي. پته ولګېدا چې دا مجرخانې تاسو وینې دا ګورې مجرخانې نه دي. دا د لواتت اډې دي په صفا الفاظو کې ویمه په موته به عذاب ولې نه راځي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایي په کم قوم کې چې ګویا ګناه لواتت عام شي په کم قوم کې چې لواتت زنا عام شي په کم قوم کې چې ګویا اوریانی بربندی عام شي په هغه قوم کې بیا مرګونه اردان شي. وګوره تاسو د چرګانو دونه مرګونه نه کیږي چې څومره د انسانانو کیږي. د ما محترم ابا تاسو تخکار کیږي اوس پنس یره جی درد سر نه مړ شو یره جی انجکشن ورته و مړ شو یره جی رګ اون خطن و مړ شو مرګونه عام شو. ولې عریانی او بربندوب عام شو؟ د ما محترمو نو مرګونه عام شو دا د نبی اسلام مبارک قول دی. الله دې معفو کی. او کم سړی چې ګناه کوي د واتت والا زما محترمو د زندگی به لنډ او تنګ دا خبره یاد ساته. لنډ او تنگ زندگی به تیرې کم چې لواتت والا عمل کې. ما دا بیماری د پدې چې او سړی راوړي دا یو بد او ګند بیماری ده. الله دې ټول مسلمانانو ساتي. بیا ټول وایې آمین. آمین. وای سرود او باجې جوړ کړي خلق بازارونو طرف ترامن دیواله ناشنا شو چا باجو د غشي لیدلو. شیطان د غشي شروع کړه. ما محترم شیطان باجې او ډول لوړ بازار تا خلق رااله بازار ته چې وکتل چې شپه د غشوا شیطان د ځان نه خولي الګ جوړ ک زما محترمو او اشاره داسې کولې چې کوم نازونو اداګانې زنانه کی ځان ته سړی را مایل کی. وای دغه د لواتت اډې چې کوم دی په بازار کې شروع کړي. ګویا یو فضا د لواتت عام شوه. د لوط علیه السلام په دور کې یو فضا د لواتت عام شوه. لوط علیه السلام وګرځېد ګر بکر وګرځېد کور په کور وګرځېد بازار په بازار وګرځېد دکان په دکان وګرځېد. د دې برائے ګویا مخنیوي وکړه تبلیغ وکړه چې د الله نه ویریږې. دا داسې دغه دی دا داسې عمل دی. قران کې الله تذکرہ کړی دا ولوتن اذ قال لقومه لوط علیہ السلام چې خپل قوم ته وې انکم لتاتون الفاحشه. تاسو داسې ګناه شروع کړی دا تاسو داسې بدعملی شروع کړی دا چې ما سبقکم بها من احد من العالمین
په مختز مکه د ادم علی السلام نو ور ترنن تاریخ پوره ترنن سبا پوره دا په دامي چانه دکړه زنانو ظالمه زبا یو اخیره جمله ویم دا داسې بد عمل دی لواتت د الک سره الک بد عملی داسې بد عمل دی قسم دی چې دا کار زناور هم نه کوي انسانانه کوي. دما محترم تاسو به یو زناور نه نیدلې چې نارینه زناور په بل زناور باندې ورخیږي. دما محترم الکان په الکانو باندې سوریږي د ممبر نه ډیر خلمه بده ښکارا کی او دا برائی ډیر عام ده. دما محترم ځکه ما ته ډیر زیات زویم قسم دې د زرو نه زیات میسیجونه راغلي دي په هغه کې به کم اس کم 300 میسیجونه داسې راغلي زموږ پیج دې په هغه باندې چې هغه 300 میسیجونه قاری سے پدا مرز باندې اوریدلې ما قاری سے پدا می مارې اوریدلې چې د الکانو سره بد علیکم قاری سے جی پلاسو باندې جی خواهشات پوره کوم سوکم جی ما وی ظالمه ته داسه کې تاسو رد الله یره نشته نبی رسول الله مبارک فرمائی کله چې دا انسان د زړه نه درب یا اوزی د الکانو سره سدې بیا د زناور سرم لګی زکه پد کې او زناور کې خو بیا فرق نشتا ز بیا هم دا خبر کوم د منبر نه لګیم چې زناورم ستانه بهتر دی زناورم ستانه افضل دی کم اس کم نر خو په نر نسوريږي سپین ستانه خده یو سپې په بد سپین نسوريږي خرم ستانه خده یو خر په بل نسوريږي ستانه خنجرم خده یو خنجر په بل نارینه خنجر نسوريږي ته څنګه مړه انسانې حضرت انسان ستانون دے بیا پا اشرف المخلوقات کے یادے گے اخری خبرکم بیا پا امت محمدیہ دا جناب محمد الرسول اللہ پا امت کے راضی ٹولوائے صلی اللہ علیہ وسلم او پدا بد عملے بانے اختی دما محمد او کہ پدا سے حالت کے مرشو بیارے سے خیال لے وہ یہ عبداللہ ابن چلا امام ابن ابی دنیا العقوبات یو کتاب کی یو واقعہ نقل کرے دا توجہ کوئے دے بد عمل دے مدام محترم العقوبات کی واقع نہ کڑ کڑ گئی وی عبداللہ ابن جلا یو لوی عالم چی وی قتل یو خکول الک ولاڑو دے انسان بس حسنی مڑا بس اللہ دے مار دیو کی دیو تاس تو نسخہ خیم کر دے او کتے یو انسان خکول دے الک خکول دے زنانہ خکول دا اوستا پہ بد دا غر آتا تا او گنا چی حسن دا بان دے دے لیکن کله چې دی غسل خانه کې ډک او د سباتي تکینی بیا د ست تصور دی په حسن خو مینهږي. اشرف علي تانوی رحمت الله علیه خانقاه ته یو کس راغی په خانقاه کې به وینځه و خدمت به کو به دغه مرید چې و جی په وینځه باندې عاشق شو حسن یې ولیده و دا حسن خو عریضي دی تا ته پته نه لګیږي چې دا حسن د ډکو متیازو په ځای باندې بیا غورځیږي تا دې ته تصور کړی دی. وی هغه وینځه تانوی صاحب ته دغه وکړه حضرت ستا په دې خانقاه کې یو مرید دی او ما ته ډېر په بل انداز باندې ګوري جی. وای ښا بس تانوی صاحب هغې وینځلا د چولابو ګولۍ ورکړې چې ګولۍ واچولې یو ټاټکې وله ورکړه وایي چې بار ته ځینو دې ټاټکې کې ډک او دس ماتې کوه خبرې ته توجه کوي. وایي دغه زنانه به تله راتله د جولابو ګولۍ ورکړې وي وایي دومره کمزورې کړ چې حسن یې دی د ډکو متیازو په دغه باندې اوبید په مخ کې چې کوم غوړوالی او هغه ختم شو په مخ کې چې کوم حسن او هغه ختم شو خېټه ولا دومره خراب کړو چې داسې نری شی ته جوړ شو. وای دغه سړی بیا رغې روټه وته کې خو دا هغه مرید ته روټه کې خو دا هغه زنانه کوم چې خپل زنانه و د جلاب ګولې ور کړې وای د چې او کتل وته کې راځه شبا تختا دیراغه تانوی صاحب ته حاضر زه خوډه رسپک کړم جی حسن ختم شونو دغه ختم ویخه تانوی صاحب چاټکی را واغستو د مرید خواته کې خو دا ویواله مرید ته حضرت په ډک متیا دا سری لر کجی دا سری دا هغه ته دا سری دا هغه حسن دی چې ته په عاشق وي نن وګوره شال دا هغه حسن دی چې ته په ماین وي هغه دا ډک او د سمات دی ته چې په کوم حسن ماینه کې هغه ډک او د سمات دی په حقیقت کې خو ته وي حسن هغه حسن دی چې زما د جانان دی د محمد عربي محمد رسول الله ټول وای صلی الله علیه وسلم ذکر وکړه نرا وی نه براشي نه راغله دا سې دی ټول څوک سر سبحان الله بیا ته براشی نہ راغلے دا سے دے گویا شکر شکر یار میں خکلے دا سے دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دی چہ دا اغه گون دے یار او خکلے بپ دنیا کے پیدا نشی گویا شکر شکر یار میں خکلے دا سے دے یار میں نور ہم بشر دے خوب مثلا کتابوں کے راغلے دا سے دے کہ اللہ رضا کوے حبیب رضا کا ما قران درب لستلے دا سے دے دا بدن سوری نو پرنا کے ہمیشہ خلق لدلے دا سے دے یو ساعت کے لاڑ لا مکان تے لاڑ راغے یو ساعت کے لا مکان ته لاړ راغه پاک الله ځان ته بلل داسې دی دا زما د کوششونو کمال نه دی گویا در فضل می مندل داسې دی مور پلار دوان جهان بتر زار کم مور پلار دوان جهان بتر زار کم خلک
زړه مې په بیللې داسې دی که ټوکړې شمه واپس به ترېنه نشم، که ټوکړې شمه واپس به ترېنه نشم. ما سبق داعش خو ویلې داسې دی ټول څوک سره. سبحان الله، که عیسی ګوره راشه زما د جانان عشق وګوره، او که حسن ګوره د آقا نامدار محمد عربي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، او تاسو ته به د عشق څه پته لګي. ستا د پیغمبر سره محبت نشته. چا چې د هغه گویا چاچے دا اگر دا دیدار شربت گوٹلے دے قسم دے اگر بانے بل سے مزہ نلے گی. چاچے تا خوب کی دیدار کرے نہ دینو. او زیو جملہ ویمنن کم مسلمان چی زانتا عاشق رسولی او دنبیل سلام دیدار کرے نہ دے زانتا عاشق رسول نوی. دا جملہ دا ما دا استادانا تا سیاد سارے چې ستا په زړه کې 24 دا تمنای چې زه د خپل جانان آقا نامدار محمد عربي د محمد رسول الله دیدار وکم. الله حسن پیدا کولو والته، انبیاء پیدا کولو والته، خکلی پیدا کولو والته. الله چې دا دې څنګه خکلی پیدا کړی دی چې طرف پہ پخپل مین شو ټول څوک تر. سبحان الله، الله دا دې څنګه پیدا کړی چې طرف هم پہ مین شوی. تا ځان له خپل جانان جوړ کړ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو خبره مې دې پورې کوله زما محترمو، وی اغا عبدالله ابن جلا اغا نصرانی یو ښکلی الک ولاړو. ده ورته کتل چې وی کتل داسې دې ورته سوچ کوي دا عالم دی، عام سړی نه دی. د پاسه په یو بل عالم راغی ابو عبدالله البلخي رحمة الله علیه، او د ولو په دا منځ یو گزار ورکه داسې ورته وی دا څه کوي. وی حضرت او سوچ ته ګوره زما محترم، نن که تا په عرف کې داسې یو الک ته نیغ نیغ کتل چې هغه اسناد نه لري. اسناد پیژنې؟ دې ګیرې ته اسناد ویم. دا د اسلام سند دی او دا د بلوغت سند دی. زه د اسلام سند ویم، اسناد نه لرل پاکو. بیا په دو په جینې کې فرق نشته. ګورې به موتنه امام ابو حنیفه رحمة الله علیه له یو الک چارا وسته، امام محمد رحمة الله علیه الله ډیر حسن ورکړو. امام صاحب رحمة الله علیه چې ولیده ورته وی دا طالب خو ډیر ښکلی دی. وی بوی زه سر ولا کټاکه پلار ته ولوی سر ولا کټاکه. امام محمد رحمت الله علیه بوته چې سر ولا کټاکه واپس راوسته. ما اوی اغه امام محمد رحمت الله علیه الله ولا نور حسن مورک نورم خپل ځان نه شاته په درس کې کینو. یو زمانه تیرې دا داسې وخت راغی چې نور په دغه طرف باندې راغی. امام صاحب کتاب ته کتل چې وی کتل په کتاب باندې د انسان د ګیر سور ښکار کیږي. امام صاحب رحمت الله علیه او فرمایل بې دا سوک ته وی حضرت دا امام محمد د کنه چې تا شاته کینو له ټو څوک سره. سبحان الله، ما خبره دې پورې کوله زما محترمو چې هغه امام محمد رحمة الله علیه په بچپن کې لیدلې کتلې مورتنه او ته پتره چې اسناد نه لري. او خپل شاګرد او شاګرد اولاد دي زما محترمو، شاګرد روحاني بچي دي د استاد. نن خو خرک الله دې ما پیږي په علماء باندې. خبره مې دې پورې کوله هغه وای چې هغه نصرانی ته داسې کتل دا عبدالله ابو عبدالله البلخي رحمة الله علیه راغی په دې ولو باندې گزار ورکه. وی حضرت داسې کې دې الک ته ګوره. هغه قسم دې زدا تصور کوم چې الله دومره خپل چهره پیدا کړی دا، لیکن د ایمان د نور نه بے نور دې گویا دا خپل چهره به د جهنم په اور کې سودیږي. وی زدا تصور کوم دې ته حیران. الله دومره خپل مخ دې پیدا کړی دې، الله دا مخ په د جهنم په اور باندې سيزي دې ته سوچ کوم. وی ماته ابو عبدالله البلخي وی او او عبدالله تا ته به د دې وبال پتہ اولگی. وی قسم دی سلویخ کاله په هغه کې تیر شو. الله را نه سلویخ کاله پس په یو نظر د خولي الک سره ټول قران ایرک. زما محترم الله دی یو نظر ورته کتلې الله ته ټول قران ایرک. او مونږه تاسو الله دې معفو کی، مونږه تاسو وایو کنه جی ځان له یو یار ساتلی زو ته یار ویم. ځان له یار ساتي یار جی خولي مخته رحمان بابا شیر دی و چې پزړ کې د صاحب نه وی رحمان خولي مخته په کتو کې ګناه نشته. زو طلاق دا دې د ځان نه جوړ کړی دی. ته ماته په دیوان رحمان کې دا شعر وخیا و کو ام اغزان له مطلب دی ته رحمان کې دې نه سي. زما محترم ځان له دا شعر جوړ کړی الک به ساتلی او ګرځي با خرچه به په کوي. زما محترم وری جی دا مې رور دی. رور مور هیڅ نشته. تا په خپل رور باندې خرچه کړی دا چې پردی پلار راوړې مور راوړې زی باندې ته خرچه کې او ځان سره ګرځي. دا هغه ماشوم چې دا ګیره نه لري دا د مې صاحب ته خزو دی ته ځان سره د لواتت اټا ګرځي. تا دې ته سوچ کړی دی زما محترم. او زه تاسو ته یو خبره کوم چې په دا عمل کې څوک مړ شو او دا داسې سخت عمل دی زما محترم. عبدالله ابن عمر رضی الله عنه نه روایت دی، علامه ابن جوزی رحمة الله علیه نقل کړی دی. هغه وی کله چې الک د الک نه لذت خوري هغه لذت داسې دی چې کله د لواتت عمل کوي زما محترم. الک د الک سره د لواتت عمل کوي گویا د عرش تا دغه چې دی د عرش تا ستنې خوځي داسې پرښتو کمې پرښتو چې عرش نیولې اواز کوي الله نن څه چل چې دومره په قهر
زما رب ورته په مخ تزمکا د ټولو نه زیات غصه مال هل راځي چې الګ د الګ نه جنسي استحصال کوي نن لاندې یو مرد د بل مرد سره بدامي شروع کړی دا و زما رب په جلال کې راغلی دی دغه پرښتې ورته وایي الله زمکه وسته و نه الله دې موږ د دې عمل نه غصه دي دا داسې بد عمل دی زه ګویا سلیمان علیه السلام په لار باندې تېرېده چې وې کتل ابلیس شیطان یې ولیده شیطان ته وې شیطان وایا په مخ ته ځمکه محبوب ترین عمل تا ته څه دی دا خبره کوم اخیری بس په مخ ته ځمکه محبوب ترین عمل تا ته څه دی هغه وته حضرت په مخ ته ځمکه محبوب ترین عمل ما ته داري چې الک د الک سره بد عمل کی د دینه ما ته محبوب ترین عمل نشته وی دا ولی تا ته دومره محبوب دی شیطان وته جواب کوي ما ته ځکه دومره محبوب دی چې په مخ ته ځمکه الله ته دومره یو ګنا عظیم نشته تر کومه پورې چې الک د الک سره بد عمل کی دون د دینه عظیم ګنا په مخ ته ځمکه نشته دمامه بدا زما زما رب وي د ګنا انتها چې ګنا ختم شي هغه چې الګ د الګ سره لواتت کوي دا د ګنا انتها ده بس په دې ځای باندې ګناونه ختم شي د دینه بر درجه د ګنا نشته د ما محترم د دینه بر درجه د ګنا نشته د دینه پورته درجه د ګنا نشته د دینه عظیمه درجه په مخ ته ځمکه زما رب د ناراستیا نشته ګویا چې زما رب په څه باندې عرش رقیږي په څه باندې زما رب ته زیات دک رسیگی اگر دا الگ سرا الگ بدعملی کی اگر عظیم گناہ دا دماغ مخترم اللہ دا مگلہ دے عمل او تا تا یو خبرکم کہ پدے عمل کی وفات شو پدا بیمارے کے آو وفات شو دا دنیا دے دغل آرو فقد کفر نبی علیہ السلام مبارک فرمائی دا دنیا نا کافر لارے دا بدعملی دا پارا تا ستا اخیرے یو وزی پم خیب کم سڑے چھ دا لواتت پا عمل کے بندی علماء کرام فرمائی کم سڑے چھ دا لواتت پدا بیمارے بانے اولی دری دے دے دا پر علماء کرام یو وزیفہ خی آغا وزیفہ حسبن اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر الک دے اولی دا استا پہ دا بیماری رالا تا تا چھ دا کم بیماری لگے دلیا ڈائریکٹ پدا کلمہ شروع کے حسبن اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر حسبن اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر اللہ ترا تکافی شو اللہ تزما مددگار شو دا وظیفہ دا دا با 450 بار کے چکل دے مرض بانے اوڑے دے او زرد دے مرض تا اوشو دا وظیفہ با 450 بار شروع کے 21 دن با دا وظیفہ او کے دے عمل نبا اللہ نے جان در کیا وا دویما بازی خرق داری سے پلاسو بانے استمنا بلیت بتو ہوئی عربے کے پلاسو بانے دزان نہ منی استل پلاسو شہوت پورا کل عظیم گنا دا پدے بتا ستے یو جمعہ بحث کوم ان شاء اللہ دا اگے دا پرمزے و جی پخے اگے و جی پدا دا چ یو پیر ابو لمبے کلمہ وے کلا دے عمل تڑو شو یو پیر بدا کلمہ وے اول کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول وے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یو پیر بدا کلمہ وے او 21 پیر ب درود ابراہیمی وے کم چ پدے دا کے درود دی پدې دا کې کوم درود نه پمانځ کې دا به 21 پیری وي چې یو پیرا اوله کلمه 21 پیری درود شریف درود ابراهیم ان شاء الله چې دا وې او 21 دن د عمل مو او الله به د دې ګندګې نم نجات درکړي ټول څوک سره سبحان الله سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا سلام